بسم الله الرحمن الرحيم. يورول پوښتنه کړې ده، وایي موږ ایران ته ولاړ شو، هلته په شل لکه تومنه باندې کور ونیسو، یعنې دا چې د کور مالک ته شل لکه تومنه ورکړو، موږ په کور کې اوسېږو. هر کله چې موږ راځو بېرته شل لکه تومنه راکړي، موږ کور پرېږدو. دغسې کار جایز دی که جایز نه دی؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې دغه کار خو ګرو دی، او ګرو چې ته د کوره څه استفاده کوې، هغه ستا د پیسو څه استفاده کوي، دا جایز نه دی. البته دا زموږ په ټولنه کې د بیع وفا په نامه باندې دا شی مشهور دی، او بیع وفا چې په شریعت کې څنګه تعریف سوې ده، دی یې هغسې نه کوي. که چیرې ته دغه طریقه کوې، نو د دې لپاره شریعت د بیع وفا ترتیب ایښی دی. هغه ترتیب دا دی چې تا ته دا د کور مالک دا سرای درکوي، دا به په بیع قطعي وي. یعنې دا دی به درته وایي نه چې هر کله ستا تللې زه تا ته پیسې درکوم، ته به ما ته کور راکوې، دا به نه درته وایي، دا بیع نه ده. او یا ورته ووایي چې بیع ده، سودا مې درسره وکړه، دا بیع جایزه ده، هر کله که ما وغوښتل دا سودا ماتولی شم، که تا وغوښتل ته ماتولی شې. پر داسې ترتیب هم نه دی جایز. کیدای سودا سره وکړله چې بیع به سره کوو په دې شرط باندې چې دا سودا به بیرته موږ سره ماتوو. که چیرې بیع وکړله په شرط د ماتېدو، دا بیع هم نه ده جایز، بلکې هغه صحیح طریقه یې دا ده چې دی پر تا باندې دا کور خرڅ کړي په بیع قطعي باندې. هیڅ شرط مرت نه وي پکښې. تر سودا وروسته نو بیا دی تا او دی وعده سره وکړي چې و دا سودا زه ستا سره ماتوم، پیسې به ته راکوې، زه به سرای درکوم. دغه بیع وفا ده، په دغه وعده باندې بیا وفا لازمه ده. رد محتار څلورم جلد صفحه